دا څه شو راو کې چاره نه دا کې مده ها دا خالي کې مده ها نه دا دا باندې دې کې مده ها یې دا دې نه ټولې
Gelce şunu kaydına bakalım. Mana olha.
هذا شيء ثاني من الاول انا واني نا خالیستان ویدیو برای من اگه اوبو که اونو دست ما گرفت برای بدن مرچکی هم سالا نا خالیستان ویدیو برای کلاس ما میشه ویدیو
Ah,
ਮਾਹੌਲ ਕਿਹਾ ਬਾਬੂ ਸੜਾ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਸੋਚਦਾ ਕਿ